سلامونه مې ومنئ ملګرو، هیله لرم چې روغ جوړ او خوشحاله به یاستئ. ملګرو، یوه خبره چې نن سبا یا خلک ډیره کوي او په هغه کې یې غږ اوچت کړی دی، نو هغه خبره د علي وزیر ده. د علي وزیر مېرمنې هم نن خبرې وکړې له مشال راډیو سره او په ژړغوني غږ یې وویل چې علي وزیر ګناه څه ده چې په جیل کې دی. دا کومې خبرې چې علي وزیر کوي دا خو یې ټول پښتانه کوي، هر څوک یې کوي. نو د علي وزیر څه ګناه ده چې 1 کال اوس دی په جیل کې دی. همداسې د علي وزیر دپاره د پی ټي ایم مشر منظور پښتون پرله پسې جلسې وکړې او هم داسې مشر محمود خان اچکزي ته چې د علي وزیر مېرمنې ویلي وو چې د خاوند دپاره مې غږ اوچت کړه، محمود خان اچکزي په کوټه کې په یوه جلسه کې وویل چې هغه خلک چې په ریاست یا دغه یې ګولۍ چلولې دي، اشاره یې تحریک طالبان یا لبیک ته وه، خو علي وزیر او پی ټي ایم سره اختلافات په خپل ځای، مګر هغوی توپک نه دی اخیستی، هغوی ریاست نه دی چیلنج کړی، بلکې د هغوی یو ډېر ساده غوښتنه ده چې هغه د پښتنو په خاوره امن او امان، د پښتنو په وسایلو اختیار، د پښتنو څخه دهشتګردي لرې کول. دا غوښتنه یې کړې ده او د خپلو کورونو د جوړولو او دلته د خلکو روزګارونه بالول، داسې نورې غوښتنې دي چې هغه آئیني او قانوني دي. همداسې دا ټولو مشرانو په ګډه غوښتي دي چې علي وزیر دې نور خامخا ریا شي.